سلامونه په نن ویډیو کې وزه تاسو ته بازه ټریکونه وښایم چې د ویب ډیزاینر لپاره ټریک ډېر مهم دا چیز دی وي راځو ټیکس ایډیټر اوپن کوو زه نن د بل ټیکس ایډیټر نه استفاده کوم لکه د ویژوال سټوډیو کوډ نه ملګرو راځو په دې کې زه نوی پروجیکټ اخلم په نوم د ټریک ډاټ ایچ ټی ایم ایل دا زمونږ پروژه شو او همچنان اوپن کوو یې اوپن ویت لایف سرور چې مونږ ته په لایف شکل باندې وښودل شي په دې سیکشن کې مونږ ته په لایف شکل باندې وښودل کیږي اول ټاک ټایپ لیکو وروسته له ټاک ټایپ نه ټاک د ایچ ټی ایم ایل لیکو ټاک د ایچ ټی ایم ایل پیر و وروسته له هغه نه ټاک د هیډ لیکو دا ستاسو معمولا زده دي وروسته له هغه نه ټاک د ټایټل لیکو افغان ټایټل دا زمونږ د ویب سایټ نوم شو دا شکل باندې وروسته له هغه نه ټاک په نوم د میتال لرو چې چارسټ هم چنان ورته تعینه وو یو ټی اف ایچ زمونږ ویب سایټ بیا په صحیح توګه وښودل شي او ټاک په نوم د باډي لرو ملګرو وګورئ زمونږ د ویب سایټ صفحه تکمیله شوه پوره شوه یو ټاک پکې لیکم په نوم د چیاو وردګ ټیکنالوژي وردګ ټیکنالوژي په نوم باندې به دا موږ ته وښودل شي ښه ملګرو وروسته له دې نه موږ یو ټاګ لرو په نوم د فونټ دا ټاګ چې دا ډېر ضروري ده او مهم ده په دې کې زیاتره نه کارونه موږ کولی شو ټاګ جوړی ده په کلیکو افغان هکرز آر هیر مونږ ته په دې شکل باندې وکولای شي افغان هکرز آر هیر ولا شي د ډیټا سایز ورکه اندازه ورته نه کړه زه ډیټا سایز ته نه ومه او که پکسل ور هم نه کړه کولوي او پکسل به ورته لیکه کولای شي د ډیټا کلر ته نه کړه زه کلر د ته ورکوم ریج کلر هم وخت او دوستانه کولای شي چې د دې ټیکسټ فارمټ په هر شکل باندې ولیکه د اټریبیوټ نوم دا فیس فیس په ولیکه په دې کې به ټیکسټ ته ډیزاین ورکړي زه مثال یو ډیزاین ورکوم په نوم د انګری بلو زمونږ د ټیکسټ فارمټ به په دې شکل باندې چینج شي کولی شي هر رقم ته فارمټ یې ته ورکړی زید آی ټی زید په دې شکل باندې اریال چې دا مشهوره ده نو څنګه کولای شو چې دا ټیکس چینج کو د دې نومونه څنګه زده کو د څه له طریقې زده کو دا ډېر اسانه دی راوشه د سی ډرایو ته وینډوز ته او د فونټ فولډر به اوپن کړئ دا فارمټونه دی کولای شئ چې د هر یو نه جدا جدا استفاده وکړئ په دې باندې به کلیک وکوئ او دلته به ستاسو ته وښودلی شي د فونټ نیم اوس د دې فونټ نیم چې ده زوینګ فارټ ده د نه زه غواړم استفاده وکړم را به شي په فیس کې به ورته ولیکه زوینګ فات زوینګ فات ستاسو ټیکسټ ډیزاین به په همغه شکل باندې چینج شي وروسته له دا نه دوستانو مونږ یو بل ټاګ لرو په نوم د ایچ آر ټاګ د ایچ آر چې مونږ ته یې مستقیم خط ایجادولو کولی شئ چې په دو کې هم چنان تغیرات راولئ زه سایز زیاتوم سایز ورکوم شل پکسلا چې ممان په دې شکل به تاسو ته وښودلی شي چې کلر نه لري اوس کلر به همچنان ورته تعین کړو کلر زه دې ته ورکوم بلک تاسو ته به یو بلک کلر وښیي دغه مستقیم خط چې دا 100% ده کولی شئ چې دې اندازه همچنان کمه کړئ زه غواړم چې د دې وایت 10% کمه دیش پکسل که دیش پکسل اکلای نو تاستا پا دیمرا اندازه و خودلاشی نوزا دی فیصده اینا استفاده کنم دیش پکسل ها مکتا پا دیشکل بانده و خودلاشی دا واس معمولا پا سنتر که دا غوانم ها چی لیف طرف تای انتقال کنم تاست پا ارتوالی که اتریبیوت پنم دی الائن دا مساوی که پا طرف دی لیف معمولا دا تاستا لیف طرف تراشی ملگرو غوانم ها چی دی دینا دی افغانستان براغ جو کما یو بل ټاګ هم لیکو په نوم د ایچ آر ډیټا سایز ورکوم شل پکسلا
دیتا کالر ورکوم رید او همچنان وایت ورکوم دیش فیصد در مونتا دیش فیصد و خودلاشی ها معمولا پسنتر که را پیخودل کی وروستا دوستانو دیدن از زیو کپی اخلام کن کن سی وی کپی میتنه وقتا کالاشیم چی پدیک تغیرات را ولما کالر کوم گرین او دایرکشن هم چون و تاینه همه رایت الائن ایکوال تو رایت این تاوه ویب سایت معمولا پا ده شکل بانده و خود لاشید دوستانو کوالا شید ده اکس نهم استفاده و کوایا تاگ لرو پدم ده آی ام جی چی ده و رستا وایو انشالله اس آر سی یعنی سورس چرت دی ده تاگ چه ده سنگل تاگ ده زد ده تا یو اکس پکر اخلما مثلا hint.web vbp دا اکس اخلما انتا پریش کل باندیو خودش من کرو کولا شیع چه بل حق سمرو اخلما image src star.web پدیش کلپ اپ تاک پدا او خودشی چی star dot vp refresh داکس تو کری مگرو پدیش کلپ اپنی خود لکی ایزا که چی دا موقع تی چکم دا بینا پیجن دلو این بور تاوری کو چی star dot gif دیگه پس من چی دا gif دا کولا شیا چی دیده نا پدیش کلپ اپنی استفاده او کوایا تاک دی فرانت هم در لو دو چی داگه اتریبیتو نوو سایز بر کولا شیا کالار بر کولا شیا فیس بر کولا شیا پر تاک دی HR هوریزنتال کې کولی شئ سایز ورته ورکوی کالر ورته ورکوی همچنان وایف ورته ورکوی او الاین ورته ورکوی دغه ډایرکشن